اوکې نو تاسو دغه سه سلیکټ ا سرویسز چرنګ کوئ سو اوس فار ایگزامپل دا وګور اگین تاسو به سلیکټ ا سرویسز چرنګ کو نو اډ نیو آیټم باندې به کلیک وکې اوکې دا نو دا ما سره یو ماډول کریټ سي دا وګوره دای نه دلته راغی نو دا ځوان چې یار میسج نه پاسي نو دا وګوره په دې لیفت کلیک میونیو او پاس می جوړل نه دا ده صحیح اوس مې دې باندې اگین کلیک وکړو د آیټم نمبر 5 باندې دې ته مې اوله نام ورکو فار ایگزامپل سبجیکټ ورکړه یا سرویسز نه سبجیکټ سمپلی سرویس صرف صحیح ده صحیح ده صحیح اوکې دا اچھا اینه بعد تاسو کدا ګورو ټایپ نو دلته لیکلي دي ټیکس مطلب دا د چې تاسو به اونلی دلته لیکل کو چې سلیکټ کوای لته شاینه سي اونلی خلی لیکل وکوي نو دلته که تاسو په دې ټایپ ټیکسټ باندې کلیک وکړو نو دلته تاسو ته وایي چې دلته د ایمیل ټایپ لیکل کیږي دلته د ټیکسټیریا مطلب دا د دې ته ویل سي ټیکسټیریا اوکې دا ریډیو بٹن فلحال به دا ټول اسکیپ کو دلته برای سورای سلیکټ اوکې دا به 1 by 1 سلیکټ کو اوکې دا سلیکټ صحیح ده نو صحیح ټایپ مې چشته وړو نور چې ټیکسټ دا وګوره دی چې ایمیل دا نو اوس کته چې ایمیل فارمیټ غلط ولیکو فار ایگزامپل او ته ګورو دی چې ما ایمیل داسې ولیکو @@ مې نه پسې واچاو او دلته ما اني ټایپ اف ټیکسټ ولیکل اوس دا ماته وایي پلیز انکلود @@ ایمیل اډرس غلط ایمیل نه ستا اچوي دلته خامخې به ته ایمیل ټایپ اچوي نو دا دی مطلب د پرموجا دا شا یوز کوو اوکې دا select email select text select exterior url tell radio select خو فعلا تاسو select هغه وګورو فنکشنالټي اوکې دا اوکې نو دلته مې ورکړ فار ایگزامپل ویب سرویسز اوکې دا دا مې ځان سره کاپی کو اوکې دا اوس دوه منی لاین ته راچم انټر به وې بیا ولي کې ورډپریس سرویسز بیا به ولي کې اپ سرویسز بیا به ولي کې SEO سرویسز نو دا ما داسې واچول اوکې دا اوس د نور هیڅ تاسو ته فلحال لا نه وایم اوکې دا اپډیټ مې کوم نو دې فنکشنالټي زه تاسو ته په فرنٹ باندې شو دا زه ریفریش کوم اوکې نو دا وګوره تاسو سره دا آیکن وینئ په دې باندې کلیک وکړو اوس ته کوم شي د پر اپلای کې ورډپریس سرویسز د کې نو ورډپریس په سلیکټ کې کته ای سی او ریلیټډ کوېسچن کې نو دا ماته په پته لګي چې یاره دا کس نه دا خو جاوا سکرپټ باندې کار کوي څه فنکشنالټي پکې کې HTML CSS باندې کې جاوا سکرپټ اوکې دا نو دا سه تاسو لاټ اف سرویسز کوي سو اوس فار ایگزامپل د کس اپ سرویسز سلیکټ کړل نو ته بدول ایمیل اپ ډپارټمنټ ته سند کې چې یار دا کس اپ ریلیټډ کوېسچن کې یا چې انفارمیشن غواړي یا اپ غواړي نو تاسو ته به ډایرکټ د فارم نه پته ولګي اذروایز کدا دلته میسج منشن نکی نو تاسو ته بدلته نه پته لګي چې یار دا کس اپ سرویسز اپ سرویسز دي یا فار ایگزامپل ته ګاډي بوکینګ کوي پوښتنه نو دلته لیکلي دي مهران موټر دلته غټ ګاډي لیکل ده دلته سیمپل ویبینار لیکل ده اني ټایپ اف ګاډیز چې کوم دي یا داسې ټایپس اف هغه دي نو ماته په پته لګي چې کنډیشن یس دیس از ویلیډیشن په لګوای شي یس ویلیډیشن ځکه ته دلته لګوای شي نو کته دلته وګوره ملټي سلیکشن مطلب دا ده چې کته اس یو هم سلیکټ کوای شي او فار ایگزامپل اپ سرویسز هم سلیکټ کوای شي اوس اټ ا ټایم باندې یو ته سلیکټ کوای شي اوکې دا ملټي مطلب خپل دلته کې ایک سے زیاده ده کنه نو دلته زیاته لکه ته اس یو هم زده کوي او اپ هم زده کوي او دلته که تاسو وګورو ریکوایرډ لیکلی نو که تاسو دا ریکوایرډ مست نو دا به یس کې کني ریکوایرډ نو دا به بند کې اوکې نه صحیح اوکې نه نو اینه بعد یو بل ماډول کو شا اوس یو بل آیټم ایډ کوم نه دا فارم خو مو وکړ او دا فارم خو بس ان کې دي څنګه هغه کاسته دغه خو بیک سایډ ته ایمیل هغه بعد چې خبر دی ماستر صاحب بعد چې خبر صحیح ده بس پرې ده اوکې هغه کوم اوس کوم نو پرابلم خو هغه ته فارم فرنٹ نه جوړ کو بیا بیک ته درومو اوکې نه اچھا اوس دا ما یو بل آیټم ایډ کو تاسو د فارم باندې اونلی سوچ کو ایډ آیټم باندې مې کلیک کو نو ایډ آیټم نمبر 700 نو دا زم میسج نه پاس بیا دا نه دا اوس دلته دا دلته پاس خزم اوکې نه نو اوس په ماته دا پته چرنګ لګي چې دیس از فیمیل اینڈ میل اوکې نه نو دلته به تاسو راځو اوکې نه نو دلته به فار ایگزامپل ټایپ شا سلیکټ کې ریډیو اوس په تاسو ریډیو په ځانو نو چې ریډیو چ کار کې اوکې نه لیبل به سلیکټ کې جندر اوکې نه نو دلته به ولي کې میل
لاندې به ولیکې فی میل اوکې نه نو فار ایگزامپل دا به ریکوایرډ کې نو اوس زه تاسو به سټپ بای سټپ په پوښتو دا ریډیو بٹن سرکل په شان دي کنه نو ریډیو بٹن چې پرپس دا غزه او د دې کې یو چیک بٹن وي نو زه یو چیک بٹن دی کنه ټول وایم تاسو کوېسچن اخیره چې ما ته وایو بیا صحیح اوس خو موږ فرست نیم کو لاست نیم کو دا ټول وکړل اوکې دا اینه بعد مو سلیکټ سرویسز وکړل اوس په موږ ته پته چرنګ لګي چې نیم نه پته لګي اوکې خو سم ټایم اوکې دا دلته به تاسو جندر نو دا ریډیو بٹن دا پرپس دا چې دی کنډیشن ون ټایم به یو سلیکټ کړي یا به ته میل یا به ته فیمیل یا به ته شیمیل 3 ټایپس دي نو که تاسو فار ایگزامپل دلته یو بل ټایپ چټ کې نو شیمیل نو دې درو چې اټ ا ټایم ته د ونه سکیدای اوکې نه نو چې زه په فیمیل کلیک وکړم نو دې نه چک باکس درې سي چې زه میل سلیکټ کوم نو دا اپشن دالې ورځي لکه اټ ا ټایم ته یو سلیکټ کوای شي اچھا لکه دا ریډیو بٹن دا کار ده this is called radio buttons اوکې نه اوس تاسو فار ایگزامپل فارم ماته جمع کوس په ماته چرنګ پته لګی چې this is called اردو سپیکر پښتو سپیکر انګلیش سپیکر اوکې نه نو کېدای چې زه اردو سپیکر هایم پښتو سپیکر هایم انګلیش سپیکرز هایم at a time sometimes that's each only pashto speaker sometimes that's each two types of speakers hindu مختلف هند کو سوري اوکې نه هندي چې کومه ملټي لینګویج ملټي لینګویج یا سبجیکټ پرپس دې پر اس کوي چې ته وایي چې ته په میث کې انټرست ہے ته په انګلیش کې انټرست ہے ته په کمپیوټر ساينس کې انټرست ہے مې بي ته two types of subject کې انټرست کې ده one time ها سلیکټ کوي سه three subject ها سلیکټ کوي سه اوکې اوکې نو دا مې بند کړو اډ آیټم باندې مې بل کلیک وکړو آیټم نمبر 7 راغی دا مې میسج نه پاس کړ اوکې دا دینه دا راغی نو آیټم نمبر 7 چې به ولیکو select language اوکې نه select a language اوکې دا مې کاپی کو اچھا اوس دلته به ټایپ شای کو چیک باکس not select اوس ته ګوره ریډیو مې تاسو ته ویل ریډیو select دا څه لیکلي دي چیک باکس نو چیک باکس مې چې چرنګ سلیکټ کړو اوکې نه نو دلته به زه ولیکم پښتو انټر اردو انګلیش سپیلینګ مې صحیح ولیکو اردو انګلیش اوکې دا درې لینګویجز دي اوکې نه انټر به پاس کوم اوکې اوس دا زه اپډیټ کوم نو ریډیو هغه چې به تاسو ته پته ولګیږي اوس ریفریش وکړم دا به ان شاء الله بیا غټ فارم جوړو کو فعلال ز تاسو صحیح ډیر کم دي نه کافی کار مو وکړ اوکې نو وګورو تاسو اوس د جندر ته وګورو فار ایگزامپل دا خو تاسو فیل کو فار ایگزامپل تاسو ته وګورئ افلان سوري دا خو فون نمبر چې 0302 5486 130 فون نمبر مې اچو دلته فار ایگزامپل ما ولیکو دا خو یوټیوب ته کې خلک په دې بیا څنګه او کنه دا خبره خو د ټیک ته خو بهرال فار ایگزامپل خان مې سره ولیکو دلته مې ایمیل سره ولیکو فار ایگزامپل دلته مې سلیکټ کو ای سی او سرویسز اوس جندر میل بس خپل څوک دې څنګه یې بل مارک سره بلکوا بیا شاده الله دې خیر وکړي فوسله لکنه اوکې نه او دلته وګوره فیمیل نو دې چې دا وګوره خپل اپشن اوري کې یا میل یا فیمیل اوکې نه نو ما سلیکټ کوم میل اوکې نه نو دلته به لیکلي دي سلیکټ ا لینګویج نو ما ته پښتو ها راځي اردو ها راځي فار ایگزامپل نو دا وګوره دو چیک باکسز ما سلیکټ کړه ته درې وړ درځي نو یو کین مست سلیکټ 3 چیک باکسز صحیح اوکې نه نو چیک باکسز دا سلیکټ دا کلیر چیک باکس کلیر اوکې نو اگین را درومو موږ یو بل ماډول په چې ډیسکس کو اډ آیټم باندې مې کلیک وکړو میسج نه مې پاس یوړ اوکې نه نو اوس ایمیل مې هم وکړو ایمیل دادا چې د @ خامخي بچا دا ایمیل ټایپ دادا اوکې نه نو اوس یو آر ال د فعلی ټل اوکې دا سلیکټ چیک باکس ایکسپټنس اوکې دا اچھا ایکسپټنس مطلب دادا اوکې دا میسج نه اکثر لاندې اوکې نه فار ایگزامپل قبولیت تاسو کا اکثر څه انسټالو تاسو ته وایي چې یو آر اګری ته تاسو هغه شای چک کو او ان بعد بیان نه او بالکل صحیح چیک صحیح مطلب دا شی سے follow this company rules to please okay for example something for example دا سے چې تاسو د کمپنی please you can follow these company rules
فار ایگزامپل دا نو فار ایگزامپل د ایکسپټنس مطلب دا د چې تاسو د کمپنی رولز فار ایگزامپل زه تاسو ته وایم چې یار زه تاسو ولا ډیټا اوټ کوم نو دلته ما ولیکل پلیز آی ویل شیر یور ډیټا از ا پبلک یا فیسبوک پوه اسلی کنه نو فار ایگزامپل کته چیرې ایکسپټ کړه نو دا کلیک کا کنه ایکسپټ کړه نو یو کین ناٹ فالو یور فارم اوکے تو فارم نه سیټ کړه دی وغیرہ ایکسپټنس دا دی لکه ته یو کمپنی رولز دی یا تا چې یو غټ انفارمیشن ورده چې تا ته به موږ ریپلای 10 دن بعد کو یا any type of information تاسو چې کله چې انسټالو او اخیره چې لیکلي یو کین اګری نو په اګری باندې تاسو کلیک وکړو کني تاسو هغه سټیټمنټ ویلای هونی without you can agree with بالکل you can go to the another one page صحیح اوکے دا ان شاء الله وس خیر اوکے acceptance دیتا وي اوکے اینا بعد راجو یو بل آیټم اډ کو اوکے دا نو اینا بعد رادرومو د ټیکس باندې کلیک کو ډیټا فار ایگزامپل ډیټ سلیکټ کیا اوکے دا یا نمبر اوکے دا نمبر چې کار دا فار ایگزامپل دا نمبر تا پاسه وکړو کنه فون نمبر ولا اوکے دا اوکے دیتا تاسو اوکے دا نو دا ریکوایرډ کا فار ایگزامپل اوکے او دا ټریک کا اپډیټ کا اگر نمبر احمد بدلو دا بل نمبر دا مطلب دا ویلیډیشن لپاره ده کنه نه دا به اوس وګورئ یو منټ ورکا دا به زه میسج نه پاس کوم اوکے دا تاسو ترتیب چینج کوای سو نه دا ما دی جته اوکے دا تاسو دا یو بل لاندې کوای سو مخته کوای سو هر څه به کوای سو اوکے دا اپډیټ مې کو په دې سترګې باندې هم کلیک کوای سو پریویو چینج اذروایز یو کین کلیک ټو دی هیر اینڈ ریفریش یور پیج اوکے نمبر نور خو دا ټول شی ډیسکس کړ نمبرز دلته هغه نمبرز نه دي چې ته هغه فون نمبر اوکے دا ستنه سې لیکای د نمبرز مطلب دا دا تاسو چو کسان یو مختلف قسمه پرپس د پردوینه تاسو سره دا ډبل ایروز دي اوکے نا دا غته موبایل نمبر د پرانه سي استعمالوي احمد ډو یو انډرستانډ صحیح اوکے د چې ته سم ټایم لکه تاسو ټو فار ایگزامپل تاسو یو کلاس ته اپلای کو پوسټ کنه نو ته فار ایگزامپل دلته از ا سلیکټ ا نمبر او تر کوي چې تاسو 3 پیپلز 4 پیپلز هاو مچ یو کین پیپل لکه هوټل بوکینګ چې څو کسان نو دا غو لکه موږ اوس چې سپیسیفیک شي د پرانه جوړو نو موږ هر یو ماډول په ټچ کو دی د وجه اوکے اوکے ګډ اوکے نو کویکلی راجو اډ نیو آیټم باندې کلیک کو بیا کلاس وایند اپ کو سټډي بایو اوکے نا نو دا فلحال دی د هیڅ ضرورت نشته په دې ډیټ باندې به سلیکټ کو نو ډیټ مطلب دا د فار ایگزامپل سلیکټ یور ډیټ اوکے نا دا ټایټلز او لاندې پلیس هولډر چې به کې او دا به ریکارډ کې اوکے دا نور دې شان ته هیڅ نه وایو اوکے نا او دا بچو کو میسج نه به پاس کړه دا وګورم میسج نه مې پاس جوړ دا ما میسج دا ان مې پاس شو اوکے دا اپډیټس نو دا به ریفریش کو لاندې بس سکرول سو نو ډیټ تاسو یو ډاکټر د پر اپاینټمنٹ کو یا مختلف قسم شي د پر کو پوسټل نو تاسو تاریخ سلیکټ کوای سو او you can select your date for example تاسو یو ډاکټر د پر اپاینټمنٹ اخلو نو ضروري نه چې تاسو فارم جمع کو نو چې ته تاریخ سلیکټ کوای سي چې راځه په هفته په ورځ بدرجه اوکے نا صحیح چې کنفیوژن خو نشته بچي نه ان شاء الله نه وي اوکے نو دا به اوس ماته چرنګ راځي یا ببل ته چرنګ ورځي نو دلته فار ایگزامپل زه یو ګوګل ته دروم دلته لیکم چې ایمیل جنریټر فار ایگزامپل یو فیک ایمیل جنریټر دی چې ته فار ایگزامپل یو ټمپریری ایمیل ته جوړ کی اوکے دا نو په دې ته زرانه فار ایگزامپل ما دا ایمیل دا فار ایگزامپل دا ایمیل ما دا اوکے دا نو دا ما کاپی کو اوکے نو دا به اوس ما ته درومي چرنګ ډیټا چې دا چوک فیل کی نو ما ته به ایمیل ته چرنګ راځي چې یاره دا ډیټا چا چا پټ کړل اوکے دا نو تاسو کدل ته لاندې وګورئ ایمیلز اوکے دا نو ایمیلز باندې به کلیک وکړو نو دا ایمیل به ریموو کې دا کلاینټ والا به واچای اوکے دا او فرام ایمیلز دا به ریموو کې دا به واچای اوکے دا نو فارم نیم دا آی ټی پروجیکټ اوکے دا چې ما ته کله فارم ملاویږي دا ډیټا چوک فیل کی او ما ته ایمیل ته راځي
نو یې ته به لیکلي IT project او دلته به لیکلي new message from IT project for example ایمیل مې پکې واچو اوکې دا اوس زه دا اپډیټ کم اوکې اوس زه دا ریفریش کم هو اوکې دا اچھا دلته راغله و مې لیکل فار ایگزامپل باي ډیفالت مې سلیکټ احمد نمبر سلیکټ ایپ ډیولپمنٹ میل پښتو اردو انګلیش اوکې دا فار ایگزامپل 3 پیپلز select date کله را دروم 28 تاریخ ته او میسج this is a testing message اوکې دا فار ایگزامپل دا مې وته ولیکل sorry اوکې دا او yes please you can follow these rules پوه سولو په دې فارم سبمټ کوونه باندې کنه صحیح اوکې دا اوس زه دا سیټ کوم نو دلته لیکلي دي server error form not sent in error occurred email server from not sent this message is not visible for the site visitors اوکې دا ما سرور چې مسله ده نو د وجه دا ایمیل نه درومي otherwise it's not problem اوکې کدا چیرې دا ماته سرور مسله نه راکوله دا څنګه موږ هوستینګ چې مسله راغله ده د وجه اوکې نه نو otherwise کدا ما سند کړو اوکې نو دا به ماته دلته یو میسج معلوم سلو چې د کس نام دا د ایمیل دا شاید دا او دا اوکې نه چې قسمه کوېسچن یو کین اسک می نه ان شاء الله اوس پته زما چې بس دوره ډیر نه ونن دوره ډیر دا و کنه وای چې اخله نو زه خو اخستای سم احمد شاه ته ګوره احمد شاه بس کافی دی او بس د سبا نن مو کار وکړ ډیر اچھا اوکې دا بس یاره ډیر کار مې وکړ